سلام دوستانو، څنګه کولی شو دغه رقم ټېکست افکت په کیفیت کې د خپلو ویډیوګانو سره راولو. دوستانو راځئ چې مکمله طریقه په دې ویډیو کې ستاسو ته در وښیم. دوستانو رابس موبایل ته کیفیت په خلاص کړو. دوستانو که چیرې تاسو دوستانو کیفیت نه لرئ بیا د پلی سټور څخه راواړوئ. دلته به دوستانو ویډیو سلیکټ کړو، بیا به د فوټو ته راسو، عکس به دوستانو انتخاب کړو او دلته به دوستانو عکس سره برابر کړو. صحیح ده دوستانو. عکس مې دوستانو برابر کړي. بیا به راځو دوستانو ټېکست ته. ټېکست ته رالو، ایډ ټېکست به و دوستانو او دلته به خط ورته ولیکو. صحیح شو. هلو فرینډز. دا مې دوستانو ورته ولیکئ. اوس به راسو پوینټ ته. دوستانو دا رقم پوینټونه زموږ سره په دې کې شته. موږ به دغه یو انتخاب کړو دوستانو. سیستم انتخاب کې بیا به سټیل ته راسو، دلته به دوستانو کلر ورکړو. شرټ کلر مې انتخاب کړي. بیا به ګلا ته راسو، ګلا روښنایي د سایډو ده او بیا به دوستانو شیډو ته راسو. شیډو بیا د سایډو کوم باډر چې دی د خطه دغه دی. سیز دوستانو دغه به انتخاب کړو. نو بیا به دوستانو افکت ته راسو. دا دوستانو 3D افکټونه دي. هر ډول 3D افکټونه دلته دوستانو موږ سره شته. موږ کولی شو په خپلو ویډیوګانو کې اپلای کړو او خپل ویډیوګانې مسلکي بڼې ته یې د په ذریعه سره واړو. دوستانو تاسو وینئ رقم شته. سیز دوستانو هر رقم ستاسو خوښېږي تاسو کولی شئ. ټولو اعلی کوالټي والا دي. دا دوستانو موږ انتخاب کړو، انیمیشن ته پسې رالو. دلته دوستانو موږ کولی شو چې خپل خط د شروع څخه بیا تر پایه پورې په دا رقم ډیزاین کلر کې راولو. ډېر ښایسته یې دوستانو راولي. موږ خط ته ښایست ورکوي. اوس به دوستانو راسو بل ټېکست به سلیکټ کړو. دلته به دوستانو ورته ولیکو هوز یور جرني. صحیح دوستانو ومې لیکئ. بیا دوستانو پوینټ ته راسو، دغه پوینټ به انتخاب کړو. هلته به دوستانو کلر ته راسو. دغه کلر او سور کلر هر رقم کلر دوستانو شته. صحیح شو. زرغون مې دوستانو انتخاب کړئ. د دې څخه وروسته به دوستانو راسو کومه دغه چې ده روښنایي ګلا چې ورته وایي پر هغه به سلیکشن واخلو. نو بیا به راسو دوستانو شیډو ته. صحیح شو. شیډو هم دوستانو موږ کولی شو هر رقم باډر خپل خط ته ورکړو. بیا به دوستانو افکت ته پسې راسو. زیات تعداد کې افکټونه زموږ سره شته. د دې ټولو څخه به یو موږ انتخاب کړو. هغه مې انتخاب کړي ژړ. انیمیشن به راسو. انیمیشن به پر اپلای کړو دوستانو. هغه زوړ انیمیشن چې پر باندې مې اپلای کړی دی پر دې به مې اپلای کړو. اوس به دوستانو ریزلټ وګورو. سیز دوستانو تاسو هم کولی شئ چې خپلې ویډیوګانې دغه رقم مسلکي بڼې ته واړوئ. اوس به دوستانو موږ راولاړ شو. دغه زموږ کوم خط چې دی زه غواړم چې نیم په بل کلر کې شي او نیم بل کلر شي. ورته ګورئ نیم سور شو نیم شین شو. دا بل ته به راسو. دا به هم سلیکشن واخلو او د دې دا به هم جرني به سلیکټ کړو. بیا به دوستانو زرغون رنګ ورکړو. زرغون رنګ به انتخاب کړو. صحیح دوستانو. بیا به دوستانو ییر ته راسو. دغه به هم دوستانو انتخاب کړو. دې ته به جلا کلر ورکړو. صحیح دوستانو تاسو کولی شئ په افکټو کې ورکوئ، په ساده کلر کې، په هر رنګ چې تاسو غواړئ. اوس به بیا دوستانو ریزلټ وګورو. در اول ځل مزیدار شو. صحیح دوستانو. او بیا به راسو د اول هوز زموږ څخه خراب شوی رنګ یې خاص هم نه و. اوس به هغه رنګ بدل شي. ژړ کلر یې مې ورکړئ. اوس در اول ځل ډېر خوندور شو.
دوستانو دغه رقم ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ چینل خامخا سره سبسکرایب کړئ تر څو نورې ښې ویډیوګانې هم د تاسو پورې در ورسېږي.